نن ارسړې او په دې غم کې اختر چې زما مشکل به څنګه آسانيږي خلکو ته بدعات می اختیاري پوسټونه خلک په فیسبوک باندې شیر کوي اخبارات کې مرাজি فلانی وظیفه د مشکلاتو حل فلانی وظیفه د مشکلاتو حل بل وظیفه ته ضرورت نشته وما يتق الله يجعل له من امر يسرا الله وظیفه موږ ته خود تقوا اختیار ک مشکلات آسان دي کارونه آسان دي ارکار کې به برکت پیدا کیږي تقوا اختیار کا کم خلک چې ایمان وروړي تقوا کوي د قول اولاد کنا لهم البشرى في الحیات الدنيا وفي الاخره ډېر پار په دنیا کې مزيري په آخرت کې دای لپاره زیری ملائک پای ته بشارت ور کوي دنیا کې بشارتونه سری حدیث کې راغلي رؤیا الصالحه نیک نیک خوبونه خسته خسته خوبونه بېری زن کدن پټین کې بشارت او قبر کې بشارت ورځ د قیامت باندې بشارت نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخره ملائک په اعلان کوي موږ ستاسو دوستان په دنیا کې موږ ستاسو دوستان په آخرت کې مو کله تقوا په انسان کې موجود دی ورځ د قیامت باندې چې د عذاب نه خلاصې دي نو هم د تقوا پوجا دی تقوا چا سنیل ته نشي خلاصې درې الله فرمایي وای منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا یو تنم پتا سکه نشته مگر دا به جهنم باندې ورزي جهنم ته ور داخلي کی بنا په یو تفسیر دیم تفسیر په بنا باندې په جهنم ور تیریږي وای منکم الا واردها تاسو کې یو تنم نشته مگر جہنم تب اور داخلی گی یا پا جہنم اور تیری گی کان علی ربک حتم مقضیہ ستا ربانے لازمی فیصلہ دا اللہ لازمی فیصلہ بزان مقرر کړی د چاری وطن جہنم تب داخلی گی یا پا جہنم اور تیری گی بی اللہ فرمائی ثم ننجی الذین اتقوا ونظر الظالمین فیها جثیہ بیا ومنگا متقیان تیرا اخلاص کو ظالمان بابکی الٹا پراتا ہی جہنم نہ کڅوک راوزی نو تقوا پوج باندې براوزی جنت مستحق سوق دی غم ګوره متقیان دي تلک الجنه التي نورث من عبادنا من كان تقيا دق جنت ته چې منګي په میراث کې ورکو په خپل بندگانو کې هغه چاته چې هغه تقوا کوي متقیان نو هغه ته منګ ورکو ورچاته ملاویږي نه لہذا کم سڑے کر دنیا و آخرت فلاح کامیابی غواړي تقوا دی اختیار کی مکیا فائدې می بیان کړی ورته زمنګ زمانو مشکلات په دې معاشره کې زمنګ د کورونو مشکلات زمنګ خپل ذاتی مشکلات زمنګ په دې معاشره کې مشکلات خاندانی مشکلات کاروبار کې مشکلات د ټولو مشکلات حل دا صرف په یو خبره باندې چې تقوا کوي د الله نبی ریږي پرهیزګاری اختیار کوي تقوا اهم تقوا سره ټیک د فرایض مالا کوا سنن مالا کوا نوافل مالا کوا عباداتم کوا اهم تقوا هغه د حرام نه ځان ساتلی حرام نه ځان نه ساتلې ستا مشکل نه حل کیږي وره ته چرته نشي خلاصې دلې